لندوانو چې شکل خو په کې شو ریته وې چې څنګه ګرمې نه اورلو ریټر شو نه غایزان ته بل ټیم وباسمه څنګه ای زلمینه لوړو ما ظلمی بوم ختم شو استای بل پیری مویب دل طول تیزینو میچ تھی بکیل
چټین دا کم خمی دل اجر تم دو دا کرے جان وہ زما بٹی دگا کو میرے تے دگا وی کرے کاری نہ کرے نہیں جس کھیل یان سٹار والا سن جان بار جس کھیل جان باز دی بار میں وہ کھیل کاری تر کم جے گڈی یعنی ڈیلیٹ کرے تم نہ مرا ما پکرا واس نو دے دگا وی آج کل کی سٹار کی مالی جنو مالا ماہور رکھے صحیح ہے اس کا بول پتہ تھا مجھے اس نے حال میں فون کو نہ بول پتہ تو کہ پتہ وہ لگی دل اس میں تو ہوا مالا لو تزوم اوت كما بعرف انت بدك تجي تو ها بينا كتارا فتك دور كوزا صح
کیسه ما سره ملاوت وي دا کله دا دلته کې چې دا نه کار زال ټول عمر دې پنچر دې غولي Thank you.
ورا پیدا Thank you.
Thank you.
Sartassi. غاٹو والا پچاس رن سو آؤٹ شو پلوان
अवे एक सौ चार रन नौ ओवर वशु एक सौ चार रन शू एक सौ चार लसाम ओवर दादा वो दरे खिलाड़ियों ने आउट महाराजी हो एक सौ ग्यारह रन और ग्यारह ओवर शुरू था और सलोर खिलाड़ियाना और महाराजी Thank you.
مړه خو بس پک ماما د یاره نو موږ سوی یو پک ماما دا دادا سدی एक सौ छब्बीस सोया मा करो एक सौ छब्बीस रन जी एक सौ छब्बीस एक सौ सत्ताईस विन فاتح میں نہ لگے تھا Alta de Sara, 127 vende.
ಬೇತ ಇಂಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡ್ರಿ.